تور کارغ او شانو فچکر باندی راغلی او هغی خونن سڈیر لری فوری ورغلی او هغی باندی وافس پراتلو راتلو کی داسی شپاراشی او داسی فلار کی ورتا یو لالتین او یو خط فنظر راشی او هغی د هغی خواتا لارشی آشانو چه دا صدی او دا بدل تکی دا چا نفاتی شوی کار غجی دا حلال تین دی او سمرخ کلی رنائی کڑی دا او تا اگور کار غجی چی فدی خط کی سلی کلی دی او بیا تور کار غا هوا خط لولل شروع کی دا خط چی سوک هم گوری دا غی جون با بدل شی او زخو یو شیطانی گونگیم او خواکی فدی غر کی و سیگم او دا دی خط فکتو سرا چی کم مارغا خم زما خوا تراشی حقا با دیر زیاد طاقت ورشی او زبا ور تا خوراک هم ور کوما سچلو شکار غجی لگ ما تا هم او آیا کنا چی فدی خط کی سلی کلی دی آشانو کار خو اوشو کنا اوس خو بزمونگا دارا زیسا می بدلی شی کار غجی ما تا هم او آیا کنا آسینا چر تا فسا مسالا کی گیر نشو آشانو پا دی خط کی لکلی دی فاها غغر کی دنن یو شیطانی گونگے او سی او چه دا خط کم مارغ او گوری نو آقا شیطانی گونگے بزمونگا نیو طاقتور مارغ جوڑ کی او آقا بمونگ تا دیر زیاد خوراکم را کئی فدی او ریدو سرا شانو هم سڈیر زیاتا خوشحال شی او هغی دواړه د هغه غر طرف تا روان شی کارغجی دا دروازه خو بند ده او د شانو فدی خبرې کولو سرا دروازه خفلا کلا وشی آن شیطانی گونگی آمونگا تستاسو آغا خط ملاو شوه و آمونگا اوز دستاسو خوا ترالو او اوس مونگا تا هاگا طول خوراک را کئی دومره فتا ولی نا وقت ده او تا نغواره چه تا ده زنگل بادشاه جوړ شه او دا ټول مارغان دستا غلامی او کی او مونگی بادشاه جی مونگا خدا غواره چه مونگا دیر مالدار شو ده زنگل دا مارغان زو مونگا نو کران شی نو بس بیا ٹھیک دا تاسو دواره لار شی او ده یو مارغ تازه اندار آلی او بیا تاسو گوره شی ده تاسو دواره نزه سمره طاقت وره مارغان جوړم آن شیطانی شکتیان والا بابا جی تاسو با بیا مونگا تا دل تا کی ملاو شئی او دا اندا خوبا مونگا چرتا دا مارغانو نفتا کو پس طریقہ باندی ز دل تا کی اوسیگم او چی کلا هم تاسو رازی نو دا دروازه با تاسو تا پخپلا کلاوی گی آن بس بیا تاسو بی غم شئی دا اندا بڑی رزر ملاو شی دی ویل نفس شانو او تور کارغا دا حل تا کی نان لار شی شانو او تور کارغا خوبا د انډا ځان سره راړي خو ماته خو لالچی مارغان هم پکار دي او په ټول ځنګل کې خو د دی نه سوا لالچیان مارغان څوک نشته دی هغه انډې او د دی د وینې په څکلو سره به زه همیش همیش تفاره ژوندی یم او هیڅکله به نه مړ کیږم ارغجی اوس دا انډا به مونږ ته چرته کې میلاو شي د توتې ګل په کور کې هغه رس خو هغه اسې هم د انډې په خوشحالۍ کې مټی آیانې ویشلی که نه شانو نو بیا کارغجی راځی چې زو زمانه خو نور صبر نه کیږي او بیا شانو او تور کارغه د توتې ګل د کور طرف ته روان شي او داسې هغی د لرې نه د توتې ګل انډې ته ګوري او توتې ګل او د هغه ښځه د اوبو څکلو دپاره بهر تلي شانو ته دلته کېکېنه زه دا انډه رالم او بیا به دواړه یو ځای د دلته کېنه لاړ شو تور کارغه هغه انډه د ځان سره واخلی او تور کارغه او شانو دواړه د هلته کېنه وتښتي او بیا داسې توتې ګل او د هغه ښځه کور ته راشي خو چې د هغې انډه په کور کې نه یي نو فجړا شي دا څنګه چل اوشه ما خو د تا ته ویل چې په یو ځای اوبو څکلو له نه ځو خو تا خو زما نه منل ما ته څه فته وه چې څوک به داسې زمونږ انډې ته غلی او د هغې غلا به کوي او د دې دواړو فجړا
اوریدو سرا کبوتر او مینا چڑیا هم حل تکی راشی توتی گل رو رس چل شوی دے تاسو دوالا ولی داسی جاڑی مینا چڑیا چا ظالمان زمنگا انڈا فٹا کلی دا او سمر وخ پس زمنگا کورتا یو انڈا را غلی وا او ما سمر پا خوشالے خوشالے سرا فٹول زنگل کی مٹی آیانی ور کلی وی مینا چڑیا داسی سوک کولی شی او داسی فزنگل کی خوبا دیو مارغ انڈا هم نئی بچ او توتی گل رو را تاسو داسی چلو کئی تاسو فیو طرف لڑ شی زا او مینا چڑیا بفا بل طرف لڑ شو حاغا غلب اس دور لری فوری نئی چلے او بیا مینا چڑیا او فیو طرف ورشی او توتی گل او ده آغا خزا پا بل طرف باندی ورشی ما تا خو فتوه چه ده تور کارغ او شانو نه علاوه دا کار بل سوک نشی کوله گونگی شیطانی بابا جی منگ تا اس حاغ هر سرا کئی دکم چه تاسو زمونگ سرا واده کردی وا پا تاسو خو سدیر نا وقت ده او تاسو تا فتح دا چه فده زنگل کی ده طول و نسیوه لالچی مارغان سوک دی گونگی شیطانی بابا جی اس دستاسو نا خبر فتول سخه خونه دی فده زنگل کی زمونگ نسیوهی لالچی مارغ سوکم نشت ده آو زکا خمونگ ده دی اندی دا غل لا وکړه چې مونږ ته ډېر دولت او طاقت ملاو شي خان د ستاسو نصیبای لال چې مارغان بل څوک نشته دی نو بیا خو به زه ستاسو د دواړو وینس کم او دا انډا بخورم چې بیا زه هیڅکله نه مړ کېږم څه ګونګي شیطانی بابا جی مونږ خو تاسو ته دا انډا راوړه او تاسو مونږ مړه کول غواړی او بیا هاغا گونگے دا حل تکی نا غائب شی اس با پا دی زورزو کی زدہ ستاسو وینس کم او دلتا خوراکس کا کوئی اسینا تاسو چرتا کی مڑا نشائی کارغجی دا گونگے چرتا کی لالو او اس خدا دروازہ ہم مونگ پسی بندشوا او دا گونگے با پریشتیا باندی زمونگا وینس کی آو نشانو ولی تا سوائل چی دا گونگے بابا جی زمونگا سراسی سا گپ لگئی سو او اس خوبا مونگا دوارا مڑکی گو او دا سی مینا چڑیا او کبوتر دا انڈی فتالاش کی گرزی چی حغی دا گونگی والا زی خواتا راشی او حل تکی فٹ کینی اس تا دے تالی چابی زدل تکی فٹوم او بیا بزد دے کارغانو وینس کم او بیا بز ما شکتیانے نور ہم سیواشی او بیا حاغا گنگے دا حاغا زائنا غائب شی کبوتر رور دا گنگے دا چا وینس کل غواری او دا دل تکی سوک کیت کری دی مینا چڑیا رازا چی اگوروی کنا او بیا حاغای دوارا دا حاغا دروازی خواتا لارشی سوکتی دل تکی او گونگی دل تکی سوک کیت کری ای کارغجی دا آواز خسومنگا درور دا کبوتر دے کبوتر دا زیم دستا رور تور کارغا اوستا بابی شانو منگا دل تکی گونگی کیت کری یو او آغاز منگا وین اسکل غواری پلیز تاسو منگا دل تکی نبوز یو بچ مکی آنو نو تاسو دل تکی سکول اینا چڑیا زو منگا نڈی رغت غلطی شوی دا ده تو تی گل انڈا دل تکی دا او حقا منگا فتا کڑی وا او آغا شیطانی گونگی منگا تر طاقت لالش را کڑی او بوتر رو رو دی کتی دل دا هر سدی دلالش فوج کڑی دی دی دیر زیاد لال چاندی او مینا چڑیا اس پا منگا تا دا توتی گل انڈا ہم بچ کا والفکاری چابی حاغ گونگی چابی دل تکی فٹا کڑی وا او بیا مینا چڑیا او کبوتر حاغا چابی راغست لاخو حاغی نشو راغست زکا چی دا حاغی وزن خوڑیر زیاد سیواو او داسی توتی گل او دا حاغا خزا دا انڈی فتالاش کی دا دی خواتا راشی مینا چڑیا زمونگا دا انڈی تاسو تس معلومات ملاو شو او دستاسو انڈا ملاو شو او حاغا دا دی دروازی دننا دا اس پا منگا طول فیو زائی باندی دا چابی واخلو او حاغا طالب فی کلاو کو او بیا حاغی طول فیو زائی باندی حاغا چابی را واخلی او حاغا طالب فی کلاو کی او دا سی حاغی دننا لادشی او توتی گل خفلا انڈا دزان سرا واخلی
توتی ګل دا ټول کار د تور کارغه او د شانو د دایستا انډا فټکړی وا کارغه د تاسو فزړه کې دومره رحم را نغې چې تاسو دومره ظلم کولو او بیا تور کارغه ورته ټولا کیسه وو کې چې څنګه د ګونګي فجال کې کېد شي وو او کچرته تاسو نن نه راتلې د شپې به هغه ګونګي زمونږ وینس کلا تور کارغه او شانو دستاسو علاج خدا دې چې مونږ تاسو دلته کې واپس کېد کو دستاسو ټول نه معافي غواړم او زه دا وعده کوم چې نن نفس په مونږ لالچ نه کو او نه به بیا غلا کو او بیا یې داسې ټول مارغان معاف کړي او په خوشحالۍ خوشحالۍ د خپلو کورونو طرف ته روان شي.